ډېر ښه نصیحت کړی دی. ډېر حق پرست عالمانو لکه د علامه کاسانی رحمه الله باره کې راځي چې علامه کاسانی رحمه الله له بادشاه عهده ورکړله. عهده یې ورکړله خو د ده ښځه چې وه د ده ښځه نو هغه یو لوی عالم او دومره لوی عالم و چې په ملک کې به فتوا هله جاري کېدله چې د دغه جینۍ دستخط پې و. دومره لوی عالم وه دومره لوی عالمه او دله خپل دا د ده د استاذ لور وه بدایع الصنایع چې د ولیکله دا د کتاب د استاذ د کتاب شرح ولیکله نو په انعام کې ول استاذ خپل لور په نکاح باندې ورکړه علامه کاسانی له. نو دته چې حکومتي عهده میلاو شوله نو حکومت ورته وویل چې ته د خپله بیبي راوله ښځه دې راوله. وی خان وی څوک به راولي زه به لاړ شم. نه وی زما چې دی نو شورته به لاړ شي باچا ورته وی را به ولي وی ته صرف خط ورکه. نو چې خط یې وله ورکو او چې دی نو لاړو شورته لاړه ځان سره چې دی نو هر کسان بوتلل او د ده کور ته ورسېدل نو خط یې دننه ولېږو چې علامه کاسانی تا ته وایي چې ته راشه ما سره ما ته عهده میلاو شوې ده هلته راشه. د علامه کاسانی ښځه ډېره هوښیاره وه. هغې ورته په دې بل سایډ باندې ولیکل وی 2 ورځې وشوې چې تا ته د بادشاه طرف نه عهده میلاو شوې ده او قرآن دې هیر که چې غیر محرم سره چې دی نو پردۍ زنانه سفر نشي کولی. وی دین دنه هیر شه بادشاه خواته لاړې دین دنه هیر شو. وی زما دا خط زما خاوند ته ورسوئ زه تاسو سره نه ځم. هغه چې لړ خط یې یوړو علامه کاسانی چې وکتو وی زما ښځې ما ته ډېر ښه نصیحت کړی په هغه ټیم باندې استعفا ورکړه. وی د بادشاه عهدې چې دی د بنده نه دین هیروي د بادشاه عهدې د بنده نه قرآن او سنت هیروي بیا به د حرامو د جواز فتوی هم ورکوي. د حرامو د جواز په مصر کې ولې چې دی نن د سود د حلالوالي فتوی ورکېږي ولې ورکېږي ځکه چې مولیانو ځان غلامان کو مولیانو ځان غلامان کو کتاب الله ونه منو او بس صرف عهدو ته خوشحاله شو چې مونږ ته مراعات ډېر میلاویږي. نو کتاب الله یې ضایع کو دین د الله یې ضایع کو د دې د وجې نه چې کم عالم دا خړه پړه زندگی بهتره کړې ده دا یې غوره کړې ده دین هم د هغې سره محفوظ پاتې شوی دی. همیشه دپاره دا دین چې دی دا په دې خړو پړو جماعتونو په مدرسو کې پاتې شوی دی. دا د عهدو سره نه پاتې کېږي الا ماشاءالله ډېر کم وي خو د عهدو سره چې دی نو اکثر دین چې دی نو بیخکونې کېږي. نو مطلب دا دی علامه کاسانی چې دارنګې فضیل ابن عیاض رحمه الله دارنګې عبدالله ابن مبارک رحمه الله د هغې ټولو چې دی نو کتاب الله نصیحت ورته شی بس وي هغه وخت راغلی مونږ توبه ایستې ده. مونږ او تاسو هم پکار ده چې د الله د کتاب خبره وشي پکار ده چې مونږ او تاسو په هغه ټیم تابعدار یو چې بس زما قبوله ده چون چرا پکې نه کوو مونږ د الله کتاب